انا دنه چې سفر دل راوړه ما شپږ روټۍ می په فکرې او هغه شپږ واړه اون تاو خړلې په روټۍ باندې خو پوېږي نه لار دې راته چې دې کنه کیس لگاولې دې کنه چې بس روټۍ په هیګیو بس ته ورته نه استي کندو نو روټۍ نه بغیر نور څه کار نشته دې چې ګورې نو خراب دې او خراب دې او خراب دې وته نشې چې دا ارس زیبه کم تر کو مې خبر یم چې چرته ځي ستا مور او خور چې چرته ځي نو ولې ما نه تپوس کوي خو بیا به چرته په تاویزونو پسې ګرځي نو راوړم دلی یو دوه روټۍ چې سم مور شي نوم د شرافت دی خو شرافت درکړو شته نه لیونه دے پا مون پاس اسمان دے ستاسو با دیرہ میرا بانی
چې چرته ځای نو دا پاس اسمان د ځان سره بوزي ما په ملي ونه کوي یهوری یهوری د دې دور نه سم چنګړ خانه جوړ کړی دا هر وخت پکې درس وو بلی دا چم گاوند به سوي پچی دا ته پوسټ خپل خزینو کا ته دا درس وو بل څوک دی مونږ وکړه بیا څه چل شوی ستاندر را پریوتی وارس خانه ما خو بس صرف دا وای چې چرته ځای نه یو کس ځای دا د خدمت د پاره خو ځان له یو کس پکار دی زه د کور کارونه وکم کله د خدمت وکم مورې شرافت ټیک وای کنه یو کس کور کې کینې د دې کیسې دی بچی کور ته تخالی وای تاسو ښکاری خیر دغه وګونو ډکړی دی مورې یو خو په خبره نه پوهیږي شرافت ٹھیک وای بیگ رجیلے سوک دا کورا بہار نو باسی ولی لالا ستا پا ما اتبار نشتا ولی وانے خوز اما خور نا زما رو ری پتا خوز اما ملا مضبوطا دا دا دی خلق دا خلی با سوک غلی گئی دا دی چل نرازی بچی تا ما خبر دیدا بیا بستا دی اجازت نبغیر چر تم نزو آو آو زما لیزویتا دولیشتی سلام دی وچې چار د ځای نو ځان سره یې بوځي زماله په مازه مخ وړي عزت خان کاکا دار ته وای چې دا زید خان درته لوسو پته لګیو کنه بچی زید خان را روان دی ان شاء الله سبا به راورسی یری زید خان کاکا زید د خوره ټکه منګولې خپل کور ته راو او دا زما یقین دی چې څنګه خپل وطن ته راشي کنه نو دا یاد ساته چې ابا خامخا په یو هسپتال کې غټ ډاکټر لګیا ان شاء الله ما خپل حق ادا کوم د ډاکټر خټه د کلی واغشتہ اوس غورو چې زاهد مخ کې سکه غلی عزت خان کاکا الله دې زاهد په خیر راولي چې کله راشي کنه بیا به مبارکۍ ته درځم صحیح ده اوس زما سره کار دی تاسو خپل کار ورته خپل کار لرو ٹھیک شو ورځه ورځه الله دې مرسي په مخه په مخه په مخه السلام علیکم خانه دار ته وای چې خوراکي به څنګه و اها دا باید څنګه دی شکر الحمدلله ټول ښه ټیک ټاک دي یا لکه اشرافت بر امزا سره اوسه وکړه گپ شپ بم لګولې و غیب مونږ لیدلې و غلې دلې و بس تار خانه تاسو راشي کنه التبا گپ لګو ګلوار خانه څو څو زله تاسو په دار تر زړه می جوړ کو چیرې ونن ورځم نن ورځم په بس دا نصیب نه دی شوی السلام علیکم وعلیکم السلام ستار خانه ګیلمون خو مونږ یو چې تاسو د مونږ د کور په لار ته ریګی اور را ښکار کیګی نه ودا ګیله بده می اور سپم کمړه اخو را کې غریب وبم ډېر ګیله باندې زګه چې اقوم لګه زمون په کوز امه چې نه فریدی وارث خانه زمو خور لګه سرتې زده گزاره ور سره کوا گزارا ور سرا کوم زکا خو می وخت یریگی اور ایدلی منی وی آقا زایده سبا کاروان دی آقا محنتو کو نوزیم دی تا خو تیزم جوڑ نکرم دیم تاسو خپلو کی گپ لگا وی او زبا دی تاج لی و چکر ورکم اللہ پامان راجا دادا لکا ضرورت وی کنه پخپل ور پسی لاړ شو موریا السلام علیکم
بچی چور ته تلې می مورې ستار خان دی کرا تلو ها لالا می خو آ واو لالا دی خو ویل چې شرافت دی راشي وای زما خدا سیرونه دی خدای دی دا سیرونه هر چا لور کی امورې خبر خو نی کنا هغه جت ما مازوی نه دی هغه بارش سبق می هغه نه خو ډاکټر جوړ شو بالا برازی دجی الحمدللہ وخت ډیر خطیر شو مستا سو کمی ما سو سیته الګه زینا والله جړل خشوی ښا دا غزه او بدر باندې ور ډیر خیر راغلی یار والله وکار څنګه راتلو ته سره نه بس اشنا سو باسم سو مونږ ملبای کنه دراشی نو هغه سره مونږ ملاو تا دا بچو تاسو غپ لګوي او زه در نظم ابر کلی کی وعده ده وینا یې کړو چې لاړ شم ورته تاسو غپ لګوي صحیح ده کاکا جی خدمت اول اول بری دا وعده کړه وې دا ډاکټرانی مګټرانی خو روخ ملاویږي ما واخه مې دا زبر مې دا جی سره سلام وکړه زبر نه لاړ او رښتیا
کاکا جی ته روې وېغه وې چې ګورې جرمانه خطر نه لډوړې دا او کړه صحیح لالا سلام علیکم لالا کلا ڈاکٹر خبر خدا خپل دته ناوړي لالا شرابت د واده قابل نه وا ولې مو په زما ژوند تبا کولو زما بوته مو په بیړه چولې دا به خیر زه به پوهه کړم تر ازه زیدہ بچے داجی السلام علیکم وعلیکم السلام بچے ڈیوٹی لبا کل ازی داجی بس یہ اصول ازی آرام کو ما بیا بس زمان ڈیوٹی شکر دا بچے اللہ پاک ٹھیر ٹھیر شکر دے اس دا خیر ڈاکٹر شوی چی اس زان لکورم آباد کا چی اللہ مالیو خستا انہیں انگور رکی داجی دا سوچ ما هم کولو ما ویچ ستاسو دا خدمت دا پارا سوک پکار زما خدمت لا بیا خو بچه دا نن نزد دا جینه کوشش کو داجی دا دا کار بدا تزا آسان کم جینه بدا تزا او خیل بچه دا خدرا تا نورم آسان کم سوک دا جینه داجی دا برکلی دا وارستان خور دا ما سر کالیش کی یوزے سبق ہوئی برکلی دا وارس خان خور دا یا لکا اخو زمونگا زاڑا کوانڈی آنڈی بے نن ورزم او دا غرور سر خبر اکو بچی الکار نکرز نلگی جنکی نکرز
مور او لور چې داسې په دې لاسونو باندې نکریزې لګوئ که نه دا لوښي به څوک نیسي نوکران به راځي زما خو ځان له په سر باندې در دی بابي چې طبیعت دې خراب دی ورشه آرام وکړه دا کار به زه وروسته وکړم ای بی بی جی دا لوښي به داسې څښاک راتئ چې مچان پکې بنګېږي او پیشوګان پکې خولې وهي تاسو خو د مرداري عادت کوئ خو زه ګورې مرداري عادت نه یمه بس شي بس جنت وکوئ لوښي به زه ووینځم مورې تا له خو مې لانکریزې م لري لګولې بچی نکریزې دې په تندر لري په چې کور کې جنګ جوړ نه شي زه به لوښي ووینځم السلام علیکم وعلیکم السلام کاکا جی مبارک دی شه ویل دا خیره سره ډاکټر شو الله دې وکړي بچی مور بی بی دې څنګه ده شکر دې کاکا مور به ډیره ښه ده کله کله راته ستاسو د گاونګیری کیسې کوي چې زموږ ډیر ښه گاونډ تیر شوی و بچی ښه گاونډ خو د الله پاک لوی نعمت دی بیا ستا پلار دې الله وبخښي هغه سره زما ورورولي وه ورورولي څه چې زما ورور و ټولو کښې م د یو بل نه څه تر پرده نه وه کاکا جی چې مشران لاړ شي نو رشتې ختمې شي بچی رشتې په قسمتونه زه به انشاءالله دا رشته نور م مضبوطه کړم زه به ستا کور له ستا خور د خپل زوی زاهد دپاره رشته غواړم کاکاجی تاسو خپل کور دی هر کله راتلی شي الله دې کامیاب کړه بچی مور بی بی له به دې وویل چې د خان کاکا به راځي السلام علیکم وعلیکم السلام یا لکه خیر خو دی که نه بیا هم څه خرګوټ شوی دی چې جرګه م جوړه کړې ده ستارخانه سږ کال ډېره سوکړه تېره شوه ما ویل فصل ډېر نقصان وکړو ما ویل په دې کال مو راته جرمه پړه خو ډېره به ښه وي دا کله چې به تاسو پیسې ګټلې ما نه پکې کټې روپۍ زیاته را کړې ده نن دې جرمه پړه ستاسو گزارا کیږي د اوس خاوندان
نه نو څه وکړم خپلې پیسې اوس په غریبانانو تقسیم کړم نور نه پوهېږم خو چې په دوه درې ورځو کې زما پیسې ما ته میلاو شي ګنې نو سود به ورپسې ولګوم او بیا به یو په لس راکوم تاسو اوس لیش ناجی پلار مې ستا ورور سره خبره وکړه نن به سبا تاسو کره درځو او هغه هم سره د مټې څه ما ته خو پته نشته وایي تا ته به پته ولګي که نه هغه به لا کومه ورځ وي چې زه به تاسو کره په پالنګ کښېږم هغه به هم لا کومه ورځ وي چې زه به ستاسو په کور کې په سیر پالنګ کې ستا انتظار کوم نجیب خوبونه خو مونږ یو شان وینو یریږم مور ورور دې راته انکار ونه کړي خبره خو دې خطرناکه وکړه مور خو به مې زه پوهېږم خو د ورور چلنې نه راځي ای خوندار ته دې ووایه هغه به دې مرسته وکړي خوندار خو زما سوری په ګټو دي هغه به څه زما مرسته وکړي تا رندار ده که بلا ده مونگ نه خوده پاک رندار نه بلا شیشک را کرده ده بلا شیشکا تغم مکوا دی بلا شیشکی لبا دلا دس دم درود کن لار سوی دم راشا او زما مور بم تا اوینی ستا مور بم اوینی او زب ستا دیدنو کن زید خان بچه سار په وخت ځان تیار کړه ولی داجی خیر خودی چې والد خان دې کړه بزو ستا رشتې د پاره یاره داجی نو ته زما څه کار دی خو تاسو لاړ شئ که نه نه که نه بچه ما ورته ویلو چې زه به زید ځان سره راولم ټیک ده څنګه چې ستاسو خوښ کنټرول کی کدومره دې بدشم کنه نو زبد خپل رونو کر لاړ شم چې میلمانه لاړ شي نو زکانه اوه دا سو میلمانه راځي چې راشي نو خپل به وګینی د نذیر شتي پس راځي حاجی تلېشته تلې ګو وارث خانه بار روزا شکر دې چې زموږ د کور د الارم چوکتا د دې د رښتې د پاره السلام علیکم کاکا جی څنګه حال دی وعلیکم السلام السلام علیکم کاکا جی تاسو بار ولې ولاړې راځئ دا نه راځئ خان کاکا راغلی لالا د وارث خان پلار چې مړ شوی دی نو تاسو دې خوا بیا پېښه نه ده کړې بس فرندار مصروفیات دا ورځ زیات شو که نه چې بیخي یو بل سره د میلاوېدو دپاره نه پرېږدي شرافت بچی ها لالا نو لکه تاسو مصروفه یې مصروفسلام ښه ساتنه به د دغه دعاګانې لالا مې راغلی دي ښایسته د ګوډې چای وله پخل ته ولې نه ګورې
بس فرندار زخ پل زوی ستاس جولیه تو گوی دو اوی لالا زار و قربان تا خو نورم که خبر دا زمون که زنی رشتی با پی بیا پکیشی اللہ دی خوشحال چرا پتا اگر چی روڑا کنا زور سا دست خبر دا راسه بیر با شرافت بانده سو چل چه؟ نه یارا دانا توی چه او سنگه دا دا بیت خود ٹیک دیکنه خا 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 زا تاسو داگه خیال ساته ای اوزو در زمان خا اوکی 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 زایده بچی فکر گا ماں اگوی کلا انکار نده کڑے دا جیب یکین می نشی چی اس دا رشتاوش چی؟ برندار کوئی دا وکار خور دا اگب امون دا پارا کشش کئی دا جی که ماں دا پتاوا چی دا ستار خور شرافت پا دا وکور کی وعده دا کنا زبا رشتی لمنو بار کنی آو نو بس بیا با پیوزی راغلی وخورا کهی تا خطا دا زمان دا روزگار و دا کاروبار دا خطا دا دا خوادو که دیلی شی مره جلور دا خور تا پوش دیلی دو سو پیری پا دی لاربانی تیری گی را تیری گی خود دیسی نبی چی دا دی خور تا بور کار شما او تا پوش پیو کم بلکل خبر دی پا گل بادا زم رازم دیر پا دی لاربان واسو که وارسم پکور گی نی ستارخانه دست خپل کور ده هر کل رات دیشه بلا خبر ده که دا خور بده نگیلم نکی لالا چه پخیگه؟ اولی ونه یو دوکا پخیگ کلی چه پخیگه خانه پس مسئله مسئله اینو ما تواره تا ترخانه ایش سم نیشته او چی بی بیا با امتا تاویم کنه اوکی زده نزمه که نصبه رو که علی ورمی چه یو پسی تلی چه رو دی چه با تاسو اوز که یو مرگری سر میرا بیتا شده ها برا دی انتظار لالا چه با اسکلی نه نه ایس دازو مک پل کور دی دازو مک پل کور دی زده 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 خفنه ما طبیعت می ٹک نده سر بانی می بڑھ دیده مرازا سجاکنه بودم یو خبر در تو کم خفکی گی خوبه نا زس لیوانه خونیم چه خفکی گم با وارس خانه ما تا نا پجون کی سم نده وقتلی اس در نسا غوارم او انکار باراتا نکی وایا وایا سویل غواری بس تارخانه علا دا پارا تو نازی رشته غوارم خو آده را سرو که چه انکار بنه کی دا نازی رشته ایجاد خان که که گسته نو تاسو آده دا کمی خواه کرده پا دی رشته بانی بزمونگ رشته نورم پخشه ای بی بی دمش بگه نه بچی دمش بگه بچی لازی بچی زما خود دی وردان مجردی رو زیاده یری کنی موری زما خدا شکته چی دا هر سا رادی کستیم کنی چی زما رشته پایده شا تو بچی تا تا بزی رشته سی تراز کنیش دا نه موری
ما ته پیسې اعتراض نشته. الله دې خیر وکړي. ما ته د شرافت ارادې څخه نه ښکاري. شرافت څنګه دې داسې بې وخته را پېښه وکړه؟ لالا ستاسو غم ورځه زه که راغلم او دا لاسه کې ستار خان لالا له مېرې شته م کتلې ده. کوم د خر په تندي کې د معراج شپه نه وي او بیا دی نه دی ته دغه زما د خیرې چاره زما رشته بیخي نه کېږي. لالا زه یم که نه زه به دله رشته کړم. مړې دې خوسې لګیا دی خدا راته ووایه چې جینۍ څوک ته. لالا جینۍ زموږ په کور کې ده. ور ودارشتو مني. لالا زمور بول کور رضا دي ده نازي او د ستار خان لالا فرشته باندې خو په دې کار کې وتا دي کو ولي اغه زکا چې عزت ما خپل ویل د نازي رشته غواړي خو په کور کې پیدا چا رضا نشته او د نازي زمونږ کور پخته خو بس ټیک ته لالا زب اوس خپل کور ته لاړ شه بیا راشه. زایده ما خو ټول عمر سالاري سره لیدې او چې نن مخامخ شوې نو ما نه دې لارې بدل کړه. شرافت زه په کومه رشته تا سره په دې دونه لویه لار کې ودرېږم؟ کومه رشته؟ زما او ستا پخوانۍ رشته. شرافت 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 زما نه تا سره پخوانۍ رشته وه نو اوس نه. ما مخکې تا سره مینه کوله اوس هم تا سره مینه کوم. طرافت ته ولې نه پوهېږې؟ پخوا نه هغه رشته مه غواړه کومه چې زه تاله نشم در کولی. خو زایده زما د زړه مینه صرف تا سره ده خو تا مال اډو زړه کې زه رانه کوم. شرافت ما خو ډیر کوشش وکړ چې تاله په خپل زړه کې ځای درکړم خو څوک د ما خپل زړه په اختیار کې نه دی. زایده تا د نازیې سره څه رشته ده؟ نازیې سره زما د زړه مینه ده او څه زه هغه خپله ول غواړم. دا خو هیڅ نه په ځوان خپل ځان درځو نه دي او داسې فکر نه کولای روانې
دلته مسلمانان نشتا چې چاله وبو ورکی یا مورې یو سور وزیدی زما پستر ګور سره گزاره وکا یا بچی تګیر چې ستا په خبره ته پرېږده ته زما دن نه کمرې ته بوزا تاسو به رسته مشغولې گئی راځه بڑا بس دا جی دے خبر نہ کلا سے بچی ہوئی کھلا انکار نہ دے کرے دا جی مادر تو ہوئی کنا چی بس تے پدی خبر کہانی کی دے لالا خوش آمد.
کاره تو وایا چی وارث خان دوسو وی دو وارث خان دوسو نو وی پوری را دیرا ٹھیک نہ کر اسا کا دل اگے دی زت خان کیتا اچھے تڑے مطلب دارے زید خان اس سما دلاری از غیر جو اس بزدو تا خیر سيرة سوبا زاهدا اس پسی چل کی گی زمارو اندار زمار اشتخبل رور سرکول غواری زبا مرشم مرا نزبر ستر خان ناوی کس کلم جوڑا نشم نازیب هم پا دی خبر خو شرافت مالا زورا نراکی ولی دیکھ دا شرافت سکار دے نازیب شرافت چکم خوبونه لیدل هغه ما پورا نکړ څه مطلب شرافت ما سره واده کول غوښتل خو ما ورته غاړه کښېنښده اوس به څه کوم زما خو بغیر ستا نه ژوند نه دی خوښ زه خو په مرګ خوشحاله یم زمان افسوس کو بس دا سنگار کو زم ستا لپاره اے یو خبر نر تا کوم زما بس کا بس کا تیل مل لگاوا خزه پر دا خبر دارا تو وای چې د نازیب مبارک دې څه سوچو کو راجا مورې راجا بچی پکاتې ته اطلاع وکړي تارشتن شي کې ولې زما پرور کیسې چل دی بچی ته په دې خبره مخه بکیږه خو زه خپل لور د خپل لاس په سرور کې نشم جوړي ها زمونږ په کور سر او دا ستاسو کور دې د ګلې هغه باغې چا نو بیا ورته زه سره پاره را واده کولم زما ژوند هم سر ور کولو اے ستا به زمونږ سره نصیب لیکلی و خو ته دا خبرې پرېږده وا زه ځم ستار خان ته سوا جواب وکړم ته پرېږده خانه زه به ورپسې لاړ شم او زه به ورته په خپله خبره وکړم خوشاله خبر راو نه لالا نه تر څو چې د نازیې مور ژوندی نو ستا او د نازیې رشته نشي کېدی ولې آخر په ما کې څه چل دی څه چل دی لالا ته نازیې رشته هغې د زید سره کول غواړي خو نازیې تا سره رشته کول غواړي اره ته ووایه خورې چې اوس به کوس نازیه
اوس پکې دا الزام لا پاتې سمار داس نشی کېنی چې یقین دې ناراضی کړه نو ورشه صدر په سر کا او وای ګوره ته د خپل یار سره دا وکنه دار باندې دې پوره کړه چا بده سره کېدم خلک وږي دا مور هم د وجلې ځان هم دېشته راځه نه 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 هیڅ هم نشته بس هسې طبیعت مې لږ خراب ولټکې دی ته ښه یې که نه شکر دی دا چې خیر دی که نه نور هیڅ هم نشته ده الله په امان Fora! Fora! Fora!
خان څه خبر اخلي وکنه هم د خور په غم کې خو ګرځم را ګرځم کنه ورشه د وارث خان به ګیلم ختم شي اته سلیب هم ورکې ته وې خور به دې خوشاله شي ستاسو کوم په سر سترګو دا دی وره ایدا زما مور اوس وفات شو زما باغ پور کې گزاره نه کیږي ٹھیک ده یو نه بل سره مشوره کو د مشورو وخت ما سره نشته شرافت ما په کلار نه پریدي وای دې نه خبرې دې ما سره وانی دي او د مینی خبرې زکه سره کیا دا ستا غلط فهمی ده چې زما واده به تا سره کیږي نازیه د خپل اختیار مالک ده او چاته چې دا غواړي کوم هلته به نکاح کیږي نازیه چې زما نشوا قسم په خدای کته مرا نه پستر ډولې کې کوته بوزي مور غمم نه دی هیر شه لا خو زما د زړه پر هرونو په وندم نه دی غشته خوري ستا غم را ل پزړ داسې چړې خخه کی کوسته را وباسم نو همرم کپا ځکه پریک دم نو همرم you
کاکا جی او وارس خان یار زمنګ د دینه دته منو چې دا به تومره کچا کار دی کاکا جی دا زاید نه زمنګ د امید نو چې دا ظالم به تومره کچا کار کوي دا گوارس خان استاد یې خور کم ده یو د عزت کار کړي مړه کته ورته د لارې په منځ کې ناشته سان دی ورته وسړیا ستاریا زما خور دا سینه دا هغه به زما سترګې دنیا ته ټیټېږي پرې دا مړه تاسو نه خبرې تاسو دا پته شته چستا خور د زایدی سره تختیدله او د پختو په معاشره کې د داسې کار سزا مرګ وی مرګ وارث خان یار دا وخت دې خبرو نه دی دا یوازې ستا شرم نه زمونږ د ټولو شرم دی حوصله وکړه او تازه شي دا مړې خو بس Ah!
خانه ته او دلته خیر خدای کنه وارث خان نه ستاسو مرګ ¡Cátalo, loco!